عمل کرو او زمنګا د ژوندون ټلویزیون ټولو کتونکو زمنګا د غننننې اختریز کنسرت یوازینی مودا هم داوا چې زمنګا اختر دی اوس سو کالوي زمنګا اختر دی خوشاله وي دا چې په جرګو دی راولم جانانا راشا په پختو دی راولم جانانا او دا ځلې اختر به سره یو ځای وي کلی ته په شپو دی راولم جانانا زمنګا هم دغه کلک باور دی چې د پښتنو اختر به نورې په غم باندې ککړې نه وي دلته به ژوند وي دلته به امن وي دلته به مینه وي او د ژوندون ټلویزیون دغه لړۍ به هم دغسې دوامداري وي بیا بیا به راځو دغسې خوندورې اخترې به راوړو او زه به د درویش صاحب په دغه شعرونو باندې دغه نننۍ بانډار ته د پای تیږه ږدمه چې بیا نه توره پورته شي نه سر په وینو رنګ شي چې بیا نه توره پورته شي نه سر په وینو رنګ شي باداره دغه جنگ دې د وطن اخیری جنگ شي چې زړونه سره یو کو او لاسونه سره ورکو دا کاڼي به لالونه شي دا بوټي به لونګ شي خپل کورباب سره افغان ته اجازه راکړئ خاد آباد او بریالي اوسئ د لوی الله پامان.